بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله. نن یک شنبه د لنډۍ 28مه او د دسمبر 19مه ده. په پیل کې د خبرونو سر ټکی. د افغانستان په اړه د اسلامي هیوادونو غونډه. نړیوالو خیریه بنسټونو ته د بهرنیو چارو وزیر ډاټ. او په عراق کې توغندیز بریدونه. دا هم بشپړ خبرونه. د پاکستان پلازمینه اسلام آباد نن یک شنبه د افغانستان د وضعیت په اړه د اسلامي همکارۍ د سازمان د بیړنۍ غونډې کوربه و. دې غونډه کې 50 هیوادونو او ګڼو نړیوالو ادارو د استازو تر څنګ د اسلامي امارات پلاوی هم وربلل شوی و. د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقی په دې غونډه کې د حکومت په استازیتوب ګډون کړی دی. د غونډې لومړۍ برخې ته چې رسنیو ته خلاصه وه، د پاکستان د لومړي وزیر عمران خان په ګډون د دې هیواد د باندنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي هم د کوربنو په توګه وینا وکړه. د سعودي عربستان د بهرنیو چارو وزیر او همدارز د اسلامي همکارۍ سازمان مرستیال هم غونډې ته ویناوې درلودې. ټولو ویناوالو په افغانستان کې د بشري ناورین د مخنیوي او د سولې او ثبات د ټینګولو غوښتنه کړې ده. د افغانستان په چارو کې د امریکا ځانګړی استازی توماس ویسټ وایي چې د اسلام آباد غونډه ډیره مهمه ده، نو ځکه یې پکې ګډون کړی دی. ویسټ نن په یو لړ ټویټونو کې لیکلي چې هغه اسلام آباد ته تللی او د اسلامي همکاریو سازمان په غونډه کې به ګډون وکړي. ویسټ زیاتوي چې دغه غونډه د افغانستان لپاره پر دې وخت مهمه ده. هغه په خپلو ټویټونو کې ویلي چې امریکا له اسلامي امارت سره یو روښانه او محتاطانه سیاست ته دوام ورکوي، خو د پاملرنې په مرکزیت کې د افغانستان خلک دي. ویسټ وایي چې هغه د افغانستان په هکله د امریکا د سنا مجلس له رئیس او د بهرنیو چارو یوې کمیټې له غړو سره خبرې کړي دي او د هغوی نظرونه یې هم اوریدلي دي. دا باندنیو چارو وزیر وایي نړیوال سازمانونه له کوم خنډ پرته افغانستان کې فعالیت کولی شي. امیر خان متقی دا خبره پرون په اسلام آباد کې د سره صلیب نړیوالې کمیټې له استازو سره د لیدو کتو پر مهال وکړه. وی ویل چې اسلامي امارت دغو سازمانونو ته ضمانتونه هم ورکوي. د بهرنیو چارو مرستیال وزیر شیر محمد عباس ستانکزي هم ویلي د امریکا په څیر هیوادونه مسؤلیت لري چې له افغانستان سره مرسته وکړي. د یو بل خبر له مخې د ازبکستان د ترانسپورت وزیر هم د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر امیر خان متقی سره په لیدنه کې ویلي چې د ازبکستان او افغانستان ترمنځ د ریل پټلۍ کار به په راتلونکي پسرلي کې بیا پیل شي. د بهرنیو چارو وزارت ویان عبدالقهار بلخي په خپل ټویټر پاڼه کې لیکلي دا لیدنه تیر ماښام په اسلام آباد کې وشوه چې د ازبکستان د ترانسپورت وزیر الهام محکموف وویل چې دوی به افغانان د ریل پټلۍ په برخه کې وروروزي او دا ډول به په هر اړخیزو اقتصادي همکاریو هم ټینګار کړی دی. د یادونې ده چې افغانستان، ازبکستان او پاکستان په 1999 لمریز کال کې د دریو هیوادونو ترمنځ د ریل پټلۍ د لارې د نقشې په اړه موافقه کړې ده. سعودي عربستان وایي چې د دې هیواد په مرستو بار دوی الوتکې کابل ته رسېدلې دي. د سعودي عربستان د رسمي سرچینو له راپور سره سم دا څه باندې 15 ټنه بشري مرسته د دغه هیواد د پاچا سلمان د بشري مرستو د مرکز له لورې افغانانو ته استول شوې ده. سعودي تر دې وړاندې هم په څلورو الوتکو کې خوراکي مواد او خیمی افغانستان ته لیږلې وې. د دغه هیواد د چارواکو په وینا له پرونۍ مرستې سره تر اوسه پورې افغانستان ته ټول ټال 190 ټنه مرسته لیږلې ده. دا هم څو بندنی خبرونه. د بغداد په زرغون امنیتی زون کې نن یک شنبه سهار د امریکا سفارت ته نږدې دوه راکټونه لګېدلي دي. عراقي سرچینو فرانس پریس خبري آژانس ته ویلي چې تر اوسه کومې ډلې دغو بریدونو مسؤلیت نه دی منلی.
ځینو عراقي رسنیو ویلي چې په سفارت کې موجود توغندي ضد سیستم ځوابي ګزارونه کړي او یو راکټ یې په هوا کې شنډ کړی، خو یو بل سفارت ته نږدې لګېدلی دی. د بغداد په زرغونه امنیتي ساحه کې له دې راکټي بریدونو وروسته د خطر زنګ ووهل شو او دې سیمې ته تللې لارې بندې شوې. دا برید له عراق د امریکایي ځواکونو د وتلو لپاره د ایران پلاوه شویه ملیشو لوری در ټاکل شوی مهلت د پای ته رسیدو په درشل کې شوی دی. دغو ملیشو ویلی و که امریکایی پوځیان د دسمبر تر یو دیرشمې نیټې له عراق ونه وزي پر هغو به بریدونه وکړي. د پاکستان په بندری ښار کراچۍ کې د ګازو چاودنې لږ تر لږه 12 کسان وژلي او 11 یې ټپیان کړي دي. د پاکستان د پولیسو یو ویان سهیل جوخیو ویلي چاودنه داسې مهال شوې چې د یو محلي بانک د ودانۍ لاندې ډېر ګاز جمع شوی و. دغې قوې چاودنه د اچ بی ایل بانک ودانۍ هم نړولې ده. د کراچۍ په روغتون کې یو ډاکټر صابر میمون ویلي دوی ته 10 وژل شوي او 14 ټپیان وروړل شوي چې د درېو کسانو روغتیایي وضعیت د اندېښنې وړ دی. د پولیسو یو مسؤول بیا ویلي چې 2 تنه ټپیان روغتون کې مړه شوي چې ورسره وژل شویو شمېر 12 ته ورسېدو. مسکو وایي د پرانیستو اسمانونو له توافق لیک نه یې رسما وتل نهایي کړي دي. دا توافق لیک په 2002 میلادي کال کې لاسلیک شوی و. دا تړون لاسلیک کوونکو ته اجازه ورکوي چې یو د بل پر فضا غیر وسلوال څارونکي پروازونه وکړي. د امریکا د مخکینی ولسمشر ډونالډ ټرمپ ادارې روسیه د دغه تړون په ښکاره نقص تورنه کړې ده. امریکایي ادارې هغه مهال ویلي و چې مسکو د ګرجستان سرحد ته نږدې د کالینینګر رات پر فضا او چچینیا د شمالي قفقاز په سیمه کې پر الوتنو محدودیتونه لګولې دي. امریکا هم د 2006 میلادي کال په نومبر کې له دې تړون ووتله. اوس مهال درې دېرش هیوادونه دې تړون غړي پاتې دي. ډېر محترم لیدونکو اورېدونکو، زموږ خبرونه همدومره، او تر بیا ښې چارې. لوی الله مو مل شه.